بسم الله الرحمن الرحيم مغرو 2023 تقريبا 12 بجيبا قبل اختتام تورسي 2023 چکل سٹارٹ دو زم گڈیر ملگری به خوشحال هو غیبه په فیسبوک ور کړی غیبه یو بل ته مبارک باد ور کړی اخ خلق به موږ سره نیوی 2023 کې اچھا بڑی خوګه مور پلار په دې کال کې تلی وی اچھا بڑی خوګه بچی دې دنیا نه تلی وی او چا کر بڑی خوشحالی راغلی 2023 د چا لپاره بڑی د خوش نصیبی کال وی او چا لپاره بڑی د غمونو کال وی برحال سچ تیر شو غزمون ماضی شو 2024 الله دې کچھ دا زمون د پاره د امن د سکون د خوشحالی د سوکالی او کال ثابت شي راځي چې یو عهد وکړو چې کومه غلطي زمون نشوي دي په 2023 کې چا غلطي موږ دوهره ونکو راځي چې کوم خلک زمون خپه دي چې هغه خلک موږ رضا کو راځي چې دا یو عهد وکړو چې په دې 2024 کې به موږ د خپل عظیم رب پلار زو د خپل محمد صلی الله علیه و آله وسلم په نقش قدم بزو او دې ملک د بهتره د پاره د ملک د بهتره او ترقی د پاره سوچ کو او ولادو کې 2024 زمونږ ساسه په جون کې چینجز راولي ولادو کې 2024 کې مونږ تاسو داخل شو او بیا 2024 ختميږي په 2025 کې مونږ دغه شانتي او میسج ورکو ځکه دنیا چې څونه عمر ختميږي انسان مرګ ترته نږدې کېږي د قیامت طرف ته خلک روان دي ځکه زمونږ ساسه په جون کې یو کال کم شو نو په کار دي چې مونږ ځان چینج کو کومې غلطۍ چې مونږ کړي چې هغه ځان وباسو وی کن تاسو شپې کړې سملې یور هیډ از آن د پیلو د ډے از آلموسټ ډن کاونټس اللهز بلیسینګ ون بای ون چې مونږ وګورو چې په دې کال کې مونږ کومې غلطۍ کړې په دې کال کې مونږ کم خلک خپه کړې په دې کال کې مونږ پچا چا ظلم کړی په دې کال کې مونږ څومره حرام خوړلې په دې کال کې مونږ څومره ښه کارونه کړې مخې ته به راشي به دغه پیغام مې درکوو چې الله دې وکړي چې 2024 زمونږ ستاسو لپاره د خوشحالۍ د سوکالۍ او ترقی یو کال ثابت شي الله دې وکړي چې 2024 که زمونږ ستاسو مرګ پکې لالی کلی وي نو الله دې وکړي چې مونږ تاسو پکې په ایمان سره او په عزت سره د دنیا نه لاړ شو او که زمونږ ستاسو ژوند پکې وي نو الله دې وکړي چې مونږ پکې د هسپتال نه بچ شو مونږ پکې تاڼې نه بچ شو مونږ پکې د بې عزتۍ نه بچ شو بلکې د امن او د سکون د عبادت یو کال ثابت شي او الله دې مونږ تاسو له ډېر عمر راکړي چې دغه شانتي کلونه راځي او مونږ تاسو یې مناو خو جون ډېر قیمتي دي یاد ساتئ یو کال زمونږ ساسو په جون کې کم شو جون ډېر قیمتي دی پته نه لګي چې مرګ کله راځي کیدای شي د 2024 نه مخکې زمونږ ساسو د پاره کراسینګ شوي وي او زمونږ ساسو 2024 کې داخله ممنوع وي برحال دعا به د خپل عظیم رب نه کوو چې مونږ بحیثیت اشرف المخلوقات بحیثیت پښتون او بحیثیت مسلمان په 2024 کې د مینې محبت یو پیغام ورکو یو درس ورکو دنیا ته وښایو چې پاکستان مسلمان او پښتون دا یو پرامن قوم دی دا یو ښه قوم دی دا د مینې محبت دعوېدار دی او الله دې وکړي چې 2024 کې د عالم اسلام دپاره د خوشحالو یو کال وي د فلسطینیانو دپاره د خوشحالو یو کال وي چې مونږ یو پرامن او د خوشحالۍ او د ترقۍ ژوند تېرو په دغه دعا به کوو چې الله دې زمونږ ستاسو په ژوند کې بار بار خوشحالۍ راولي او الله دې غمونه نه راولي همدغه دعا سره خپل لور ارې پمیر لا ورکې اجازت دلوي الله پامان.